سلامونه پښتو ټیک ټي وي یوټیوب چینل ته هر کله راشئ. په دې ویډیو کې به تاسو د یو داسې ګټور او په زړه پورې ویب سایټ په اړه کې معلومات ترلاسه کړئ چې د سوشل میډیا یا ټولنیزو رسنیو لکه فېسبوک، ټوېټر، انسټاګرام او نورو لپاره پکې ځان ته ښایسته پروفايل تصویرونه جوړ کړئ. د ویب سایټ له ښودلو نه مخکې له تاسو نه یوه هیله کوم چې زما چینل که مو سبسکرایب کړی نه وي نو په مهربانۍ سره سبسکرایب یې کړئ. اوس راځو او ویډیو شروع کوو. لومړی به یو براوزر خلاص کړئ او بیا به په اډرس بار کې ولیکئ phpmaker.com او انټر به کړئ. نو موږ ته به ویب سایټ خلاص شي. چې کله ویب سایټ خلاص شو دغه مثبت نښه چې په کوم ځای کې ده د کوم تصویر نه چې تاسو د پروفایل تصویر جوړول غواړئ نو هغه تصویر به دغه ځای نه را اپلوډ کړئ دغه ویب سایټ ته. د تصویر د اپلوډ کولو نه مخکې تاسو په دغه ځای باندې هم د دې لپاره کلیک کولی شئ چې تاسو ته پته ولګیږي، معلومات درته وشي چې ستاسو پروفایل تصویر به څنګه جوړیږي. نو په دغه ټرای ډیمو فوټو باندې کلیک کولی شئ او تاسو دلته ځینې تصویران کتلی شئ چې په دغه ډول باندې به زموږ د تصویر نه هم د پروفایل تصویر لپاره جوړیږي. نو اوس دا تصویر موږ ته خلاص شو. په دغه ډیزاین نونو باندې به موږ ته زموږ د تصویر نه هم پروفایل تصویر جوړیږي. نو دا هم هر یو تاسو ډاونلوډ کولی شئ ملګرو او ایډیټ هم پکې کولی شئ. داسې نور هغه هم دي ملګرو. نو دغې ځای په مرسته تاسو ایډیټ کولی شئ. خو اوس راځو موږ خپل تصویر نه د پروفایل تصویر جوړو. نو زو هوم ته په دغه نښه باندې به کلیک وکړئ او بیا راځو په دغه مثبت نښه باندې کلیک کوم چې مونږ خپل تصویر را اپلوډ کو. نو زه اوس یو تصویر را اپلوډ کوم. ما یو تصویر راخیستی د راشد خان. نو دا تصویر ما سره په ډیسکټاپ باندې دی. ډیسکټاپ نه به زه راوالم، دلته به په تصویر کلیک وکړئ او بیا به اوکې کوئ. چې کله مو اوکې کړو نو دا تصویر به مونږ ته اپلوډ کېدل شروع شي. اوس موږ ته دا معلومات کېږي بېلابېل ډیزاینونه راځي او چې کوم ډیزاین زموږ خوښ وي هغه به ورکې انتخاب کو او ډاونلوډ به یې کو. تصویر اوس موږ ته راځي ملګرو. لږ صبر کول غواړي، لږ به ورته صبر وکئ. دا اوس ګوره جنریټینګ پروفایل پکچرز. نو دا تصویر مونږ ته جنریټ کیږي. دا دی راغلل مختلف تصویران. نو ګورئ که دا رقم وي که دا رقم وي بیکګراونډ یې مختلف دی او که دغه هر یو تصویر مونږ کولی شو چې ډاونلوډ یې کړو. دا ګورئ ملګرو مختلف تصویران دي او دا هر یو ډیزاین تاسو ډاونلوډ کولی شئ. که غواړئ چې کوم یو تاسو ایډیټ کړئ نو ایډیټ کولی هم شئ. نو دغه نښه باندې به کلیک وکړئ او بیا به راشئ. تاسو که دا روټیټ کوئ تاووئ نو دې ځای نه به دا تصویر مونږ ته تاو شي. څومره چې غواړئ دا تصویر تاو کړئ نو تاوولی هم شئ او که بیرته غواړئ چې ریسیټ یې کړئ خپل ځای ته تللی شي خپل حالت ته. او که زوم کوئ چې دا تصویر مونږ ته زوم شي زیات شي نو هم یې تاسو زوم کولی هم شئ او که په ریسیټ باندې کلیک کوئ نو تصویر به خپل حالت ته لاړ شي. همداسې د دې ځای نه ملګرو تاسو د دې کې کار لرلی شئ. په دې باندې که تاسو کلیک کوئ نو آر یو شور یو وانټ ټو سټارټ ور نو د سر نه به کار شروع شي. نو اوس زه کوم تصویر ډاونلوډ کوم. یو تصویر به ملګرو ډاونلوډ کړئ. د مثال په توګه باندې زه دغه تصویر غواړم ډاونلوډ کړم. نو ډاونلوډ کولی هم شئ او کتلی هم شئ د دې ځای نه چې څنګه به ښکاري. نو په دغه نښه باندې به کلیک کوئ او موږ ته به زموږ تصویر را ډاونلوډ شي. تاسو اوس ګورئ کتلی شئ ملګرو چې زموږ تصویر به را ډاونلوډ شي. دا د تصویر ډاونلوډ شو او په دې باندې موږ کلیک کوو چې تصویر څنګه دی. نو تصویر موږ ته ملګرو په دا رقم باندې ډاونلوډ شو او د پروفایل یو ښایسته تصویر ورنه جوړ شو. اوس کولی شئ تاسو دغه تصویر د خپل پروفایل په توګه باندې وکاروئ. نو ویډیو همدومره وه. هیله ده چې خوښه شوې مو وي. ډېره زیاته مننه د لیدلو نه مو.